Dr. Akbar Hussain, Principal Medical Officer, DMS Administration, TGKM Hospital, Dargay Tashta Mukhatibin. Sangaj Tashta Patadachi, Daurazi, Dakhtarzi, Dochi, Akhtar Dakhushali, Yomukada. کوشش وکړي چې دا اختر په داسې طریقه مناو کړي چې خوشحالي په ځای پاتې شي او د کرونا سیزن دی د هغې په حواله سره د کرونا سپریډ پکې ونه شي یو بل سره ملاوېده کوشش وکړي چې کم کړي د ماسک استعمال پرې نه دی په جومات کې که مونځ لځئ نو کوشش وکړي چې فاصلې سره ودرېږئ دننه امبارکېنې مه کوئ ماسک واچوئ د ضرورت مطابق د ماسک په استعمال باندې مونځ نه مکروه کېږي دا د دې وخت ضرورت دی د دې وبا نه د بچ کېدو لپاره د یو بل سره ډېر لنډ مه کېنئ په اسوپیز باندې عمل وکړي هسې نه چې ستاسو دا خوشحالي دوه درې ورځې پس په تکلیف یا په غم بدله شي کوشش وکړي چې د دې وبا مطابق اختر مناو کړي د خپلو خپلوانو سره کینئ خپله خوشحالي په خپل ځای مناو کړي خو چې نورې مسلې سیوا نشي او زما د مذهبي مشرانو ته علما ته هم دا خواست دی چې دا یو وبا ده دې ته د وبا په شکل وګورئ دا د خدای د طرف نه ده خو خدای پاک موږ له سترګې راکړې دي پوهه راکړې ده نو د وبا نه د بچاو لپاره کومه طریقه چې مذهب یا زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ښودلې ده د هغې مطابق په کار دی چې موږ عمل وکړو پدې کې صد شرم یا د ایمان د کمزورتیا خبره نشته که څوک ماسک واچي په فاصله کې کینی لاس نه ملاوهي دا صد شرم خبره نه ده او نه دا صد دې کې د ایمان د کمزورتیا نښې دي مهرباني وکړي خپل عوام بچ کړئ خپل قوم بچ کړئ خپل نسل بچ کړئ او د دې وبا چې څومره پورې کېدی شي چې د دې مخنیوي ونشي د 40 سال نه چې د چا عمر زیات دی هغه دې خپل ویکسین ولګوي ویکسین هم یو داسې څیز دی چې تا تر ډېر حده پورې بچ کولی شي د مرګ نه خو دې نشي بچ کولی خو دغه د په خدای په لاس کې دی خو دا بیماری سیریس کېدو ته نه پرېږدي کرام شي نو ډېره معمولي به تېره شي او د دې اختر په مناسبت سره کوشش وکړئ چې ستاسو په چم گاوان کې غریبانان یتیمانان کمزوري خلق وي نو د خپل بچو لا چې څه اخلي نو دغه یتیمانانو حصه وکړئ که ستاسو فطرانه ورکوئ دغه غرباو لا ورکوئ تنی د خپل جب نه ول ورکی چې د اختر په د خوشالو کې دغه پریوته دغه زپلې شوی دغه غریب خلک هم شامل شي خدای پاک ته د خدمت ضرورت نشته د خدای پاک د مخلوقو خدمت پکار دی او هغه په دې خوشالو کې شاملول پکار دی محکمه صحت ورکرانو ته کم چې په فرنٹ لائن د کرونا خلاف جنگیږي او په دې اختر کې د هغوی چھٹی هم کینسل شوې ده نو زه خپل د هیلت ټول سټاف ته سلوټ کوم مبارکي ورکوم او ډاډګیرنه ورکوم او ورته وایم چې تا د خپل
جون چې کم حق او هغه ادا کو دا وخت چې په قوم دې سخت رااله او ته په فرنٹ لائن ولاړې خلک خوبونه کوي خلک مزې کوي خلک چرچی کوي او ته په فرنٹ لائن ولاړې د مرګ نه یریږي او د انسانیت په خدمت کې شپه ورځ لګی نو زه یو پیرا تا ته بیا سلوټ کوم او د حکومت نه خواست کوم چې د دې شازلمو چې کوم په فرنټ لاین جنګیږي نو د دې ډاډګیرنه دې وکړي اپریسیشن دې وکړي او که دغم نشي کولی نو خفه کوي دې نه ډېره ډېره مهرباني.